بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ګرانو دوستانو. د سی شارپ وینډوز فارم په دې لیکچر کې به موږ زده کوو چې څنګه موږ د ډیټابیس نه بیرته یو ریکارډ راوستی شو. فار اگزامپل سیو وو دلته موږ ته باید د یو لیست په شکل باندې بیرته ریپرزینټ شي د ډیټابیس نه راشي. نو موږ ته پکار دی چې ډیټا بیرته د ډیټابیس نه ریډ کړو. اول موږ د فورم ډیزاین لگ ضرور دے زکا چی مجھ سے لگا ایریا پکار دا تا مجھ سے ٹیبل دے ٹیبل چکم مطلب روز دی تا باید لگ لگ سر اورگنائز چی زکا چی تا مجھ تا یو خف فارمٹ ہم ضرورت دے تر سو فارمٹ دا سیوی چی ریسپانسیو وی یوزر فرنڈلی یوزر په فارمټ باندې نظر واچي دې ته باید پته ولګي چې یعنی هلته څومره ایزي آپشن موجود دي چې دی کولی شي چې ایکسس کړي. نو موږ سره په دې ځای کې یو ډیټا ګریډ ویو پکار ده. ډیټا ګریډ ویو موږ سره په ټول باکس کې ډیټا چې کله موږ ولیکو خپله ډیټا ګریډ ویو ته ځي. سوري دا پاکو ډیټا موږ سره ډیټا ګریډ ویو ته راځي. ڈیٹا گریڈ ویو تا خو اگے نہ بات دیتا با نا ویٹ کیش دا ڈیزائن کول تا بو جو د دې ډیټا گریڈ ویو نو ډیټا گریڈ ویو 1 دے دې تا بو مونږ وای کو چې ډیټا گریڈ یوزر لسٹ نو سپدی کې چې دې مونږ سره ډیټا بای د ډیټا بیس نه راشل څنګه چې مونږ دلته یو فنکشن د گیټ یوزر آی ڈی د پاره جوړ کړی داسې فنکشن چې موږ کولی شو چې میکزیمم آی ډی پرې راواخلو ته موږ هغه خپل فنکشن ډیفاین کړی ده. همداسې یو فنکشن موږ د ډیټا د ریډنګ دپاره هم کولی شو. ډیټا د سیسټم پرایویټ وایډ یو پرایویټ فنکشن ګیټ یوزر لسټ فرام ڈی پی دې فنکشن ته موږ نوم ورکو. آی نمبر موږ دلته سټارټ د دې پر چې ډیټا بیس نه ډیټا ریټریو کو موږ ته ډیټا ټیبل پکار دی او ایس کیو ایل ډیټا اډاپټر پکار دی. نو دا هم داسې دی چې موږ سره په فورم کې ډیر زیات استعمالیږي. بار بار د ډیفاین ته چې ضرورت نه وي نو موږ باید دا په پبلک فنکشن کې دلته یو پیرا د دې ډیفینیشن وکړو چې موږ سره ډیټا ټیبل ڈی ٹی یوزر لسٹ از ایکول ٹو نل او بل موږ سره پکار دی ایس کیو ایل ډیټا اډاپټر ایس ڈی اے یوزر لسٹ دا هم موږ سره فیل ان نل پکار دی ځکه چې دا نل دلته بای ډیفالټ نل ویلیو او کله چې موږ دا استعمال ولته به موږ ته ویلیو ورکړو. موږ چې کله بیرته خپل فنکشن ته راشو نو په فنکشن کې موږ اول څه کار کوو ټول نه مخکې موږ کنکشن اوپن کوو چې یعنی کوم کنکشن په تو باندې دا موږ وړو. کنکشن چې اوپن کړو نو دلته موږ راشو دې ته به اول وایي چې موږ ته ډیټا د ډیټا ټیبل په ذریعه پکار ده. نو موږ ډیټا ټیبل د سر نه جوړو دا موږ سره بیا ډیفاین کیږي. هلته موږ ڈی ٹی یوزر لسٹ اغسته دی از ایکول ٹو نیو ډیټا ټیبل برابر نو ډیټا ټیبل راته راواخله. ڈی ٹی یوزر لسٹ ته ما ویلي چې کله تا کال کوي نو تستا کار به د سی سره د ټیبل سره وي. نو دلته موږ دې ته سیټ کړی چې د ډیټا ټیبل سره کار لري. بیا موږ راشو دلته خپل فنکشن ته په دې ډیټا ټیبل نه وروسته به ولیکو چې ایس ڈی اے ایس کیو ایل ډیټا اډاپټر یوزر ټیسټ از ایکول ټو نیو ایس کیو ایل ډیټا اډاپټر. نو په دې کې به موږ هغه خپل لغه ورته لیکو چې سلیکټ آی ڈی نیم لاسټ نیم دا موږ ته د ډیټا بیس نه سلیکټ کا ایمیل کاما ډسکرپشن فروم یوزر انفو ټیبل. نو موږ ته پکار دی چې دلته یو کنکشن ورکو ځکه چې کنکشن هلته موږ نه دی کړی چې کال کړی وې. موږ کولی شو دا کیوري د دې کنکشن په تھرو باندې وچلو. د هغې نه بعد ایس ڈی اے ډاټ فل از ایکول ټو ایس ڈی اے ډاټ فل څه شي نه ڈی ٹی یوزر لسٹ نه ډیټا ټیبل یوزر ڈیٹا ټیبل نه هغې نه بعد موږ ډیټا گریڈ ویو نوم ورکو. ډیټا گریڈ ویو ډیټا گریڈ ویو یوزر لسٹ ڈاٹ ڈیٹا سورس د کم ځای نه ډیټا سورس حوالی موږ سره دې ډیټا سورس په ڈی ٹی کې دی. نو هغه ڈی ٹی چې کم دی اصل کې دی هغه د ډیټا دغه دی. نو موږ کولی شو چې دې ته سیټ کړو
sorry, dot is equal to data sources, sorry, dot data source is equal to dt user list. Mung sa dara again about chikala da har sushi mung sa rapakar de chik connection close my connection da close de kar khatam shu no us kachir tamun data word uchi return ko system na mung bas ka mung bada function kal pa kam ze ki be kal ko awal che sang forum open shi baid ma ta da tool da data list kar shi no kal che id ragla again about git user list po ma che kam mung ga function jo kal ga ba kal ko ay baad ba system start ko ته برې شو سپچی کوچی کم کم ایرر سره تا مخامخ کیو پدې کې موږ ته جی ان کریکشن ټیکس نیر فرام نو دی کی پکیوري کې مسله پیدا کیږي شي نو دی اوس د حل لپاره څه کار کوي شو د فرام سره نږدې څه مسله ده نو فرام سره نږدې څه مسله ده د به موږ سیټ کو سلیکټ آی ډی پورا د سلیکټ چې د موږ غلط لیکای به موږ ایدل ته بل ورکو به چې کو یوزل سٹارټ کو هر ځای کې چې زبنګ ایرر یې هغه خپل موږ ته بیرته زده کړه چې کوم ځای کې مونږ ایر سره مخامخ کیو مونږ بس هغه کې زده کوو اوس دلته مونږ سره یوزر ریس ټو ریټرن شو مونږ کولای شو چې دا فکس راولو دا فکس راو سو پر دې ډیټا گریډ ویو د ډیزاین ضرورت دی مونږ کولای شو شهر رقم ډیزاین په دې امپلیمنٹ کوو اوس دلته کلک کړئ پراپرټی دا نو بای ډیفالت چې دی اټو سایز کالم موډ کالم باید څنګه راشي فل پورا ډاکرا شي په کالمونه باید فکس شي الاو یوزر ټو ایڈ رو یوزر ته اجازه شته چې نوې رو ایڈ کی نو اجازه یوزر نش کوي چې دی کی ګوتی وو کوي چې دی ډیزاین هم سیټ کو دی ډیزاین د سیټ کول لپاره موږ سره دی ډیفالت سیل سټایل ډیفالت سیل سټایل دلته دی سره چې کوم ډیسکریپشن لیکل شوی د خپل دی ځکړه ده The data grid view then the default cell style to be applied to the data grid view if no other style is set. Kawale shi chita so pa di data grid view maani style set kai ka chirta ta so the code the lari yaar so no style nevi set kai. No mangta chirta kala kliku ku mangta chi back color e changai back color e mang sara da sira shi khat te changai khat te pa di shikali for color de khat rang de da si selection de da si da tool نو مونږ کولی شو چې دلته سیټینګ کو اوکے اینه بعد به دا سٹارټ کو سٹارټ کو لاګ ان نو فور هغه چې کوم زمون ډیټا گریډ ویو دا هغه بلګ مونږ سره په بل سٹایل کې شي تغیرات پر شي نو اوس دا مونږ سره تر ریټرن شو کله چې نیو ریکارډ سیو کو هم باید دلته مونږ سره راشي لکه مثال نیو یوزر لاسټ نیم انفارمیشن می سیو کړو چې سیو هم ما سره دا انفارمیشن سیو شو خو دلته ریټرن نشو د دې ریټرن کول لپاره ډیر ایزی مونږ بیرته خپل فنکشن کال کوو کله چې ریکارډ سیف شي هر څه راشي په اخر کې باید څه وشي میکزیمم ایډیم راشي اخر کې باید ګټ یوزر لیست فرام ډی بی هغه چې کوم پرایویټ فنکشن مونږ جوړ کړی دا هغه مونږ ته د ډیټا بیس نه بیرته ډیټا راخلي لکه یوزر نیم لاسټ نیم اف یوزر ایمیل اف یوزر او انفارمیشن د یوزر په اړه کې چې کله سیو وو نو دا موږ سره په دې ځکه خپل راځي اډ بش ریکارډ به بیرته سیستم نه ریټرن شي او په ډیټا ګریډ کې موږ سره